د هم دې موضوع په هکله د خبرو لپاره پروګرام کې راسره مل میلمانه دي له متحده عرب امارات څخه د افغان سوداګرو د شورا مشر حاجي عبیدالله صدرخیل صاحب او همداشان د ایکوال رایټس ټرست یا په مساوي حقونو د باور موسسې مشر محمد بشیر باشر صاحب سره خبرې کوم چې دا شیبه د سکاب له لارې په پروګرام کې راسره مل دي. په خیر راغلی صدرخیل صاحب. راځئ چې د افغانستان سره د اماراتو د مرستو څخه یې پیل کړو. دا مرستې په اوسنیو شرایطو کې د خلکو سره څومره مرسته کولی شي او څومره د دوی اړتیاوې پوره کولی شي؟ سلامونه تاسو ته، ستاسو همکارانو ته، ستاسو تلویزیون د لارې نه افغانان چې په داخل او خارج کې ژوند کوي. زه فکر کوم چې دا مرستې د افغانانو سره داسې په موقت ډول بعضې افغانانو سره کومک کولی شي، اما په دایمي شکل دا لاره نه ده، چون دا مرستې دایمي کوم کومک نه ده چې ټول افغانانو سره وشي. او موقت ډول بعضې کورنیو سره به مرستې وشي، بعضو ته به لاسرسی ورسیږي، هغوی سره به کومک وشي. اما افغانستان کې ډیر خلک غریبان دي او حتی اوس روژه ده، په دې روژه کې د روژه ماتي ډوډۍ هم لري چې دوی خپله هغه روژه په افطار کې وخوري. باشر صاحب، د دې مرستو سره سره چې له افغانستان سره کیږي، د خلکو وضعیت څنګه دی؟ تاسو په افغانستان کې یاست. پرون موږ ولیدل چې یو پلار د لوږې او بیچارګۍ له امله د خپل زوی مخکې ځان ته اور ورته کړه. بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم خپل سلامونه همدې کې هیله تاسو ته، د تاسو قدرمن میلمه ته او د اتصال د خپرونې محترم لیدونکو ته وړاندې کوم. علیکم السلام. اول خو ډیره مننه کوم د تاسو کومې برنامې چې د افغانستان او د سیمې او د نړۍ په سطحه څلورویشتاته خپرونې شروع کړې دي. دا واقعا ډېرې مفیدې دي، خاصتا د اتصال برنامه چې موږ د دونه هم تازه خبرونه اخیستلی شو او هم د میلمنو هغه مرحله چې د واقعا د نړیوالو دپاره د سیاستوالو دپاره ډېرې مهمې دي، کولی شي چې دوی په خپلو برنامو کې مثبت تغییرات را وړي او خپلې برنامې نورې هم په ښه توګه روانې کړي. افغانستان کې فعلا وضعیت د بحران سره مخامخ دی او مشکلات ورځ په ورځ ډېرېږي، فقر ډېرېږي. نو د موږ امید دا دی چې دغه مرستې په ښه توګه واقعا مستحقو کسانو ته ورسول شي او موږ وکولی شو هغه نیازمند کسان په نښه کړو، یعنی د هغو زخم دپاره یو پټۍ شو چې واقعا هغه ځای زخمي دی، او که چېرته دغه مرستې بنا پر بعضې فشارونو باندې یا په بعضې مشکلاتو باندې درستې ونه رسېږي، نو موږ هم د مشکلاتو سره مخامخ کېږو. او زه په دې مطمئن یم چې د نړیواله ټولنه چې مرسته کوه او موږ ورڅخه منندوی یو همیش، هغه که چېرته د مرستې درستې ونه رسول شي، د دوی به هغه دلچسپي کمې شي، حتی امکان د دې شته دی چې د نړیوالې مرستې یا کمې شي یا بیخي متوقف شي، چې دا د افغانستان دپاره به غټترین بحران وي، چې دا به په سیمه باندې په نړۍ باندې منفي تاثیرات ولیږي. او همچنان په دا چې باشر صاحب، څه به د دې لامل شي یا کیږي چې دا مرستې یا نړیوال تجدید نظر وکړي یا بیا کتنه وکړي پر دغو مرستو باندې؟ دې موضوع ته هم راځم او د طالبانو مداخلې موضوع ته هم راځم. صدرخیل صاحب، نړیوالې مرستې د افغانستان سره څومره د طالبانو د سیاست سره تړلې دي؟ بېخي زیاتې دي. د افغانستان د نوي حکومت د سیاست سره تړلې دي. که چېرته دوی په خپل سیاست کې لږ تغییرات راولي، نو نړیوال به دا د افغانستان نوی حکومت په رسمیت وپېژني، چون دوی تر اوسه دې ته ځان نه ده آماده کړی چې نړیوال دوی په رسمیت وپېژني. که چېرته د افغانستان نوی حکومت دې ته ځان تیار کړي چې په نړیوالو باندې ځان په رسمیت وپېژني، دا مرستې به سل چنده نورې هم زیاتې شي. اوس خو یو نیم ملک کومک کوي، مرسته کوي، بیا به ټوله دنیا افغانستان ته متوجه شي او نورې مرستې به هم وکړي. په افغانستان کې به سرمایه ګذاري وکړي، افغانستان ته به تګ راتګ جوړ شي، افغانستان خلک به کار پیدا کړي، له دې غربت او فقر نه به خلاص شي. باشر صاحب، د طالبانو پالیسي ورته پوښتنه، څومره د دې لامل شوي چې مرستندوی هیوادونه پر خپلو مرستو محدودیت ولګوي په افغانستان کې؟
خو لکه بعضې ځایونه چې دوی په خپلو سترګو وینو او دا مرستې چې کومې رسېږي خلکو ته، د حکومت نه زموږ هیله دغه ده چې دو ته ښه زمینه سازي وکړو، دو ته ښه سهولتونه ایجاد کړو، او هغه مؤسسات چې په دې برخه کې کار کوي مرستې رسوي یوو سره ډېر کومک وکړو، او موږ وکولی شو واقعا لکه مخکې چې ووې اړمندو کسانو ته دا مرستې ورسېږو. او په دې کې به واقعا توجه د ټولو مرستندویو هیوادونو جلب شي او مرستې به نورې هم زیات شي، او موږ به دغو اصلي مشکل نه چې بحران ده یا فقر ده یا بیکاري ده د هغو نه به موږ یو څه وګزو، یو څه به کومک وشي تر څو وکولی شو چې د بحران ته د پای ټکی کېږدو او یو ثبات منځته شي، ورو ورو هر څه سم شي. باشر صاحب، تاسو یو سروې هم ترسره کړی په دې برخه کې چې په افغانستان کې څومره خلک د لوږې سره دا اوس مخ دي، که د دغې سروې په هکله هم لږ څه موږ ته معلومات راکړئ چې اکثریت بېوزلي د افغانستان په کومو سیمو کې زیات دی او خلک څه شي ته ډېر اړتیا لري؟ مو خدا سروید افغانستان په څلور د شو ولایتو کې د سره کایم چې په اوسط ډول موږ په هر ولایت کې د 3000 کسانو سره مصاحبه وکړه چې په دوه کې درې څلور پښتنې د دوی نه وکړي چې د دوی اوسنۍ حالت څه خلک دی، یو د کار مثلا په کار دی، بیکار دی، په کور کې څومره کسان په وظیفه لري، څومره نه لري، او د دوی فزیکی وضعیت هم همچنان بررسی کړو وګورم لیدا. او بل اخر ای دو نتیجه دا و چې په افغانستان کې یعنی تقریبا 10 میلیونه خلک د وسته پاکستان مخامخ دي، او د موږ سروې دا وکړه دلته کې د دسمبر تر اخره او بکه 14 میلیونه خلک د پاکستان مخامخ دي، او که چیرته دغه کومک ونشي او واقعا ورته توجه ونشي د دسمبر تر اخره به د 2.5 میلیون ته ورسیږي. او همچنان موږ کوم کسان چې بیکاره وو، یعنی 3.4 میلیونه نارینه بیکاره شوي دي، که چېرته یعنی دو ته هم رسیدګي ونشي او دو لپاره برنامه جوړې نشي او خلکو ته د کار زمینه برابره نشي، دا به تقریبا 6.2 میلیون ته ورسیږي. او همچنان ښځینه کسان چې کوم بیکاره شوي دي تقریبا 0.4، یعنی تقریبا 1,000,000 ښځینه چې دي هغه چې کوم مخکې کارونه لرل اوس بیکاره دي، او د دسمبر تر اخره ممکنه ده چې دا تر 0.2 میلیونه پورې ورسیږي. همچنان موږ ولیدل چې کوم ماشومان یعنی د هلاکت سره تقریبا مخامخ وو، یعنی په داسې حالت کې وو چې د مرګ او د ژوند په مابین ډېره کمه فاصله وه، چې هغه 0.3 میلیونه وو، یعنی که چیرې نړیواله ټولنه دوی ته توجه ونه کړه او د موږ موجوده حکومت په دې کې سهولت ایجاد نه کړه، حکومت به نه کړه، یعنی 0.6 میلیونه ته به دا ورسیږي. او لکه تاسو چې څنګه پوښتنه وکړه، دغه خلکو باندې چې ډېر منفي تاثیر کړی دی، بېکاري ډېره شوې ده، دا په لویو ښارونو کې بیخي ډېره ده، یعنی خاصتا په کابل کې، مزار شریف کې، جلال آباد کې، او قندهار کې، هرات کې، په دوه ولایتو کې اکثریت خلک د پرنفوس هم ښارونه دي، او په دې ځایو کې زیاتره خلک اتکا په ماش باندې وه، یا په مؤسساتو کې کار کوي، یا په دولت کې وظیفه لرله، یا په خصوصي سکتورو کې وظیفه لرله، یا یې وړه بزنس او تجارت او دوکانداري لرله، چې د اوس وخت دپاره هم هر څه په ټپه ولاړ دي. او د موږ امید هم دغه دی د مرستندویو هغه ودونه او د مؤسساتو نه چې زیاتره فوکس په لوی خبرو کې سم بل ولري. صدر خیل صاحب، لکه څنګه چې باشر صاحب د مرستو خبره وکړه او د مستحق سره د مرستو خبره وکړه، د ویش په حق لای هم بل اندېښنه وز د طالبانو مداخله په بشري مرستو کې ده. دا سویل کیږي چې د بشري مرستو په ویش کې مداخله کوي او بشري مرستې هغو سیمو ته لیږي چې دوی پکې دا کلونه کلونه نفوذ درلود. دا څومره تاسو څومره په دې باندې خبر یاست؟ را حقیقت لري؟ ځکه زه پوهیږم چې تاسو هم د نن په افغانستان کې د افغانانو سره مرسته کوي او د مرستو د ویشلو په پروسه باندې خبر یاست. ما خو چې تر اوسه پورې د عربي اماراتو نه چې کوم پروازونه تللي دي، پرونې 2 پرواز و چې دوی کومک وړی ده، او نورم پر روانو افتو کې نور څه پروازونه دي چې فکر کوم چې 15 تر 20 پروازه به نورم
مواد غذایی او ادویه به وړي ولایتو ته تر اوسه په دې کې کوم طالبانو مداخله نه ده کړې او څنګه چې موږ غوښتي دي په هغه سې طریقه باندې توضیح شوي دي او مستحقو خلکو ته ورکړل شوي دي او عربي امارات په هر وخت کې په افغانستان کې چې مشکل راغله د دوی د خلکو سره د افغانستان کومک کړی ده او ورسره ولاړ دي او کوي زه په دې فکر باندې یم څنګه چې د ورور نظر ورکړو له غټو ښارونه باید په کلو کې زیاتر دغه امدادونه او کومکونه چې کیږي باید په کلو کې وشي چون د ښاري خلکو ته له هر ملک نه کومک راځي دا غټ کارونه ته چې دي صدقې زه فکر کوم چې د بشر صاحب خبره برعکس و چې په ښارونو کې ډیر کسان بیکاره شوي دي اوس دوی ډیر مرستې ته اړتیا لري نسبت دې ته چې په لرو پرتو سیمو کې وي زه به بیا هم همدا پوښتنه بشر صاحب ته راجې کوم بشر صاحب که د طالبانو مداخله په همدې شکل ادامه پیدا کړي په بشري مرستو کې د بشري مرستو په چارو کې پایلې به یې څه وي ستاسو له نظره او که لږ رڼا واچوي په دې موضوع باندې چې څنګه مداخله د طالبانو لخوا کیږي خو تر اوسه خو داسې کوم شی موږ هم نه دي لیدلي دوی مداخله څومره ده شته ده یا نه شته ده خو بعضې داسې حکومتونه بعضې ډېرو پرتو سیمو ته تللي دي چې مخکې د دوی ته کنټرول لاندې وي او خاصتا لکه ما مخکې چې ووې په لویو ښارو کې د خلکو یوازینی انتقا په ماش باندې وه په یو په وړو تجارتو باندې وه یعنې د اوس دپاره په لویو ښارو کې ټول خلک بېکاره شوي دي یعنې ډېر کم اقتصادي خلک یو ډېر عادي کار ولري د هم د ماش او د سالاري کوم درک نه شته دی نو خلک ډېر بېچاره دي په ډېر خراب وضعیت کې دي نو امید داریم چې دوه کارو ته توجه وشي او کلی د دغه اړیکو چېرته واقعیت حکومتونه په متحدو کښونو ته ونه رسي نو اول خو یو بحران جوړېږي چې دا بحران نه تنها د افغانستان دپاره د سیمې دپاره د سیاست نگاه نه یو بدې پایلې لري چې متداویر به حتی د موږ همسایګان شي حتی اول خو به د موږ خپله حکومت شي او که چېرې ښه ډول باندې دا مرستې ورسېږي د حکومت مشروعیت دپاره د خلکو د زړه به په لاس را وړي د جهان او د نړۍ زړه به په لاس را وړي په کومکو کې به بهبودي راشي بل ډیر مننه کوم متحده عرب امارات څخه د افغان سوداګرو د شورا مشر حاجی عبیدالله صدرخیل صاحب او د ایکوال رایټس ټرست یا په مساوي حقونو د باور موسسې مشر محمد بشیر باشر صاحب کور ودان چې پروګرام ته راغلی د هیواد او نړۍ مسلې ستاسې پوښتنې د چارواکو ځوابونه او د پوهانو سپارښتنې اتصال زموږ او ستاسې ګډه خبرونه د یکشنبه تر پنجشنبه ماښام پر 5:30 بجو او ستاسو څخه هم مننه کوم چې تر اوسه پورې د اتصال د خبرونې سره یاست د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې لوبغاړي راشد خان د هند په لوی تجارتي